صحیح ده او بل داسې کار به وکړو چې کوم موږ سره دا دې شته دی کې دا وواله دی صحیح دې کې اوس دا کنټینټ په تاسو ته میلاویږي د کوم ځای نه ټیک ده نو راځه اول خو دا کنټینټ مونږه یو دغه ته خیجو او هغې لینک جنریټ کړو ټیک ده دا کنټینټ تاسو ته بیا میلاویږي دا لینک دی دا به تاسو ته میلاویږي د کوم ځای نه زه راځم تاسو ته لینک راخلم دا به تاسو ته میلاویږي د کوم ځای نه ټیک ده کاپی لینک صحیح ده او کلوز کوم دلته به راشم براوزر ته دلته پیسټ کړو ټیک ده نو دا لینک دی موږ سره زه انټر کوم نو موږ سره به داسې راشي دا مخامخ به دلته راشي just download this صحیح تاسو ډاونلوډ کې تاسو سره به دلته کې راشي په ډاونلوډینګ باندې د هغې نه بعد ما سره خو الریډي فایل شته دی ټیک ده دا به تاسو ډاونلوډ شي او فایل خو ما سره الریډي شته دی بلکې پرېږدم دا فایل به زه راوالم ټیک ده دا فایل ډاونلوډ شي ٹھیک show in folder extract to this copy وکړئ ټیک ده دا به را کاپي کړئ کنټرول C and then paste here صحیح شو او بل دی ډیشبورډ ټیمپلیټ کې دا JS کې موږ سره ډیمو شته ډیشبورډ کې موږ سره بالکل دا شته کسټم جې شته که نه دا دې شته دی نو دا اوس کلوز کړئ دې ته ضرورت نشته او چې دا موږ سره راغی اوس پرې راځو ښه دا موږ د کوم ځای نه کړی دا 1 دی که نه دا ټول موږ اپډیټ کوو صحیح زما په خیال دا خو ټول موږ سره دا دي که نه تر دې کسټم JS پورې دا یې ټول روان کړي دې ځای پورې ختم کړي او دا باقي موږ سره نشته به دغه پکې پرېږدو صحیح کنټرول S پرې کړو دا موږ سره صحیح دا دوه باډي ماډي دا ورسره دا دې ختم کړي صحیح شو نه بعد دا پکې څه حساب دی دلته /dev او بیا /dev صحیح شو بیا به یې رن کړو راځم میک اپوینټمنټ اډمن او د هغې نه بعد به موږ کوم خوا راځو اوس موږ راځو چینج پاسورډ بیا هم دې باندې ډیزاین نه دی اپلای نو چې دا موږ دلته دغه وایه ته رالو که نه چینج پاسورډ والا چې کوم دی هغې ته به لاړ شو دلته او چینج پاسورډ والا چې دی نو دی دا لاګین ټیمپلیټ دی موږ سره ټیک ده په لاګین ټیمپلیټ کې د دې ډیزاین موږ سره دی نو داسې کار وکړو موږ چې په دې کې موږ سره لاګین CSS دی ښه اوس داسې کار موږ کوو دا خو په خپل ځای که نه موږ راځو د لاګین والا چې کوم دی دا کوم ډیزاین موږ کړی لاګین پیج هغه ډیزاین به دلته وکړو ټیک ده دا به ختم کړو د دې دغه موږ ته ضرورت نشته دا سټایل مایل شو یا دا شو دې ډیزاین موږ بدلو
صحیح ده که نه؟ راځم ډیزاین بدلوم، بس جست دا فیلډونه مو پرېږدم نور هر څه بدلوم ښه. نو داسې کار کوم لاګین ماګین فارم او دا کلاسونه ملاسونه هم در کوم. په داسې کار کوم چې اول دې زما لاګین فارم ته لاګین فارم کې دا څو نه دي دا ټول درڅخه راوالې د دې ځای نه، بلکې د داسې کار وکړې چې د دې ځای نه راکاپي کړې. صحیح ده، د کوم ځای پورې راولې؟ تر د دې ځای پورې راولې. صحیح ده، او دې ځای ته به راشي، د دې ځای نه راکاپي کړې، دې ځای نه سلیکټ کړې او تر د دې ځای پورې راولې. صحیح، دا موږ پیسټ کړو دې ځای کې، دا دې ځای پورې موږ سره راغی. اوس د هغې نه بعد لاګین ته به راشو، د دې ډیو نه واله، بلکې د دې نه واخله دې ځای نه، د دې ځای نه واله. ټیک ده، دا ډیو پکې پرېږدي دا بل، نه نه دا هم پرېږدي، بس دې ځای نه والې. ټیک ده، او د چینج پاسورډ ته راشي او دې به له کوم ځای نه کوي؟ د دې ځای نه به یې سټارټ کوي، دې پورې به یې پیسټ کړي. ټیک ده، چې دا هم پیسټ کړو دې ځای کې. اوس ویم چې د ډیزاین لږ شان بدلېږي، لکه ګوره دلته اوس راځم دې ته چې چې ریفرش کوم ډیزاین به تاسو څه ګورئ، دا به لوک اپ ځای پورې به دا بدل شي، وینئ؟ صحیح ده که نه؟ اوس د دې راځو دې نور سیټینګ هم کوو د دې. نو دلته به اوس زه راشم د دې دا ټکسټ باکس یې نه دې ته راځم اوس چې دا دې مطابق کوم. دلته کې دغه ما سره جست نیو پاسورډ او کنفرم پاسورډ دی که نه، ما سره څه نشته که نه. اولډ پاسورډ دی، انټر نیو پاسورډ او کنفرم پاسورډ. نو زموږ یو ټکسټ دی، دوه پاسورډز دي که نه، نو دوه پاسورډ دي او یو ټکسټ دی، نو زه به دا دواړه کاپي کوم. داسې کار به وکړم چې دلته به انټر ورکړم او دا به دې ځای کې زه پیسټ کړم. صحیح ده، دا دواړه، او د دې پاسورډ نه به زه یو بله کاپي هم واخلم. اوس به داسې کار کوم چې دا اولډ پاسورډ نه دی، دا دلته ښکاري. صحیح ده، او دا ویلډ خو دې به داسې کار کوي چې اولډ پاسورډ هم یې دلته که نه، دې نه یو کاپي به واخلو، دا ټکسټ به وله ختم کړو، دا به دې ختم کړو. صحیح ده که نه؟ په پوینټ باندې راسي. اولډ پاسورډ ته مونږ راشو دې ځای کې، او دې پاسورډ از ریکوایرډ، نه ته به څه ولیکم؟ اولډ پاسورډ از ریکوایرډ، او دې کې مونږ سره څه دي؟ نیم به ولې څه ورکړو دې ځای کې؟ اولډ پاسورډ. صحیح، نور هغه شیزونه دغه برابر دي، او دې له زه ټایپ څه ورکړم؟ ټکسټ، چې دا ورته ښکاري چې اولډ پاسورډ یې څه دی. صحیح، د هغې نه بعد مونږ سره څه دي؟ دې کې به راشم زه نیو پاسورډ ته، نو دا دې شو نیو پاسورډ، او دې نه به کنفرم پاسورډ، دا شو کنفرم پاسورډ. ٹھیک ده، دلته به زه ولیکم چې دلته اولډ پاسورډ انټر کړم، سوري دلته به څه ولیکم؟ دلته څه وکړم؟ اولډ پاسورډ دی، او دا یې څه دی؟ دا ستاسو نیو پاسورډ دی، او دا دی کنفرم پاسورډ. صحیح شو عمرانه؟ دا به زه دې ځای نه کوم ختم، او زه هم د دې بټن هم زه اقا یو رالم. صحیح ده که نه؟ دا بټن نه، نو بټن به زه څنګه دې ځای کې راځم لاګین ته، چې په لاګین کې موږ سره بټن کوم ځای کې سبمیټ بټن ده راسره ده. ټیک ده، زه به کاپي راواخلم او دلته کې به یې دې بټن یې په ځای باندې کېږدم، نور سبمیټ مبمیټ هغه هم دی. ټیک ده، دا به زه وکړم، ورکه دې کې موږ څه لیکلي؟ ښه ویلیو چینج کا پاسورډ. ټیک ده، دا به څه وکړم؟ چینج کا موږ سره څه پاسورډ. او د چینج پاسورډ لپاره موږ سره څنګه میتھډ موږ کړی څه شي؟ چینج پاسورډ. ښه، بیا به هوم ته زه راشم او دې کې به څه وکړو؟ دلته راشو، بس دا چې کوم دی یوزر آی ډي شو موږ سره، که لاګین نه وي هوم کې به لاګین ته واپس لاړ شي. سیشن یوزر آی ډي اکول ټو نل و. ټیک ده، یوزر آی ډي به کنورټ شي، هلته موږ سره یوزر فایند شي، هغه پاسورډ به چک چې که برابر و نیو پاسورډ کنفرم به چک شي، که برابر و ټیک ته سکسسفول به شي، که نو برابر نو نیو پاسورډ کنفرم ناٹ میچ، او ریټرن به میچ پاسورډ ته واپس چینج پاسورډ ته یو هم دا شي، ریټرن به شي څه دی ته، فار ایگزامپل دغه ایشو ورکوي. صحیح ده، موږ داسې کار کوو چې چینج پاسورډ نه دی، دا به زه کاپي کوم دې ځای کې او دې لیاوټ ته به راشم،
او په لیوټ کې الریډي دا چینج پاسورډ مونږ خو د نظم یو پیرا به بس ریفریش کوم ټیک ده دا چې ریفریش کوم کنه د دې ها د دې لوک اپ مونږ سره اوس دا سره راغی کنه خیال دی دا مونږ له سنټر ته راوړل پکار دی چې سنټر ته راشو دا بیک ګراوند ته ختم شي او کني شي URL خو په دې زموږ غزړې پلای دي کنه دی باندې چینج پاسورډ باندې دا موږ څه کې چینجز وکړل دا چینج پاسورډ کې کنه نو ولې په دې URL خو غدي کنه دا ما بدل کړ دې د لپاره چې کوم URL وي نه ما ټول چینج کړل خدل ته په فارم باندې بني اپلای نو راځي په فارم باندې اپلای کو ټیک ده فارم له بدل راشم او دا به دې څنګه را کاپی کو دا فارم وجه دا بس دا کلاس خالی را کاپی کول دي دا راواخلو موږ دې ځای کې نو دې ته په کلاس په ځای باندې ولته دا پیسټ او بیا ولاړ شو ته یو پیری ریفریش کوم سو اول پاسورډ نیو پاسورډ او کنفرم نو لاړ شم دې ځای کې دا ایمیج به هم کېږدم نو بس ټیک پشي صحیح ده دا بیا برابر شي کنه بس دا کې دا ایمیج دې پکې بس پروت ټیک ده بیا کو ته ایمیج بدلوي نو دې ځنه بدلیږي ښه کنه صحیح ده otherwise refresh کو دې ځنه بس موږ سره ودا راشي ها اولد پاسورډ موږ سره سړي اولد پاسورډ فار ایگزامپل موږ ایڈمن وکنه نیو پاسورډ 1 2 3 4 5 کو بلم 1 2 3 4 5 ٹھیک ده او زی چینج کوم نو موږ سره پاسورډ چینج شو لاګین ته لاړم ایڈمن او فار ایگزامپل اوس ایڈمن لاګین کېږم دې ماته نه لاګین ٹھیک ده نو وسو شي دې ځکه د بازار کوم څه 1 2 3 4 5 دې موږ سره لاګین شي صحیح شو خو دې کې دا خبره ده چې راکل دې لاګین کیږي لاګین نشو نو دی او میسج هم شو کېږي چې دا تاسو سره رانګ دی ٹھیک ده نو دی هم رانګ ته راځي چې کې ټول نه مشکل شي چې کوم دی هم دا دی چې ورا دي سیزون برابر شي کنه بیا دونه خاص مسله نه مطلب دا میسج برابر شي بس بیا مخکې بده کې دونه سني خو د سٹارټ نه دی ځکه نه هغه دغه ته بیا ګوره کنه چې صحیح طریقې سره وشي خدل ته وسو کې username and password is incorrect صحیح نو دا به زه دې ځای نه کاپي کوم او دلته به پسې کېږدم په لاګین کې به دې ځای کې لاګین کې به کوم ځای کېږدم بالکل په ټاپ یې دې ځای کې کېږدئ ټیک ده بلکې ټاپ نه دې ځای کې کېږدئ ایټ او بس دا یو بیک میسج زه یې اوس رن کوم نو چې کله ADMIN او لاګین بشو ویني username and password is incorrect زه فار ایگزامپل خدي لوز دا تاسو ټیکس لګره ډینجر غونډه پکار دی کنه له بس دا څه کار وکم د وزرا شم پی او پی ته وزور کوم کلاس بالکل کلاس او ټیکسټ ډیش ډینجر و پکې او بالکل ډینجر ټیک ده بس دا دلته راوخلې دا پیراګراف راوخلې کنټرول ایکس کې او دلته به پیسټ صحیح شو چې کله دلته راشم نو فار ایگزامپل ما اډمین لیکو ټیک ده او دا مې له پاسورډ کو د ماته څه و چې ستا پاسورډ از انکریکټ نو لږ شان دغه شو اوس کوه چېرې دا نور دې داسې بولډ غونډې راشي نو دې دپاره څه ګران کار نه دی ټیک ده دا به راشي H2 یوز کې ټیک ده لیکل وخت کافي غټ شي صحیح ده که نه نو دغه شیزونه به بیا په خپله ګورئ چې بیا هر څنګه تاسو کوئ نو هغه بیا وکړئ ټیک ده لکه اوس زه لاګین کوم نو ګوره ټیکس به مونږ سره اوس نور چې څنګه دي سیوا نه شو بس خیر بس H2 همدغه سایز دی کې اپلای کیږي نه یا به دې څه بل طریقې د ټمپلیټ ټیک ده صحیح شو نور فارګیټ مارکیټ هغه ټول شیزونه کار کوي خو اوس د دې نه بعد موږ راځو کریټ اکاونټ ته اوس په کریټ اکاونټ پسې په دې پیشنټ رجسټرډ کیږي په دې به ډاکټر رجسټرډ کیږي په دې باندې به
لیب رجسټرډ کیږي ټولو پیسې خو چې کوم پیشنټ رجسټرډ شي هغه له اکاونټ په اقساط اکټیویټي کوم چې لیب ولري ډاکټر دی چې کله رجسټرډ کیږي دا اکاونټ په ډی اکټیویټي هغه ته وو چې ته صبر وکړه ستا اکاونټ انډر ریویو کې دا زموږ فلو د راځو دیتا دې راځو کمینګ ویډیو کې هغه جوړو